کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته نن چهارشنبه د 2023 او نیو مریز کال د کوس یاندې د میاشتې ویشتمه او د روان 2023 میلادي کال د دسمبر د میاشتې 12مه نیټه ده و سم ستاسو پام راګرځو د دې مهال خبرونو ته په پیل کې د څو مهم خبرونو سر ټکی او سرپرست والی په هرات کې د دې ولایت د سرپرست والی سره ولیدل د کډوالو او بیرته راستنېدونکو لپاره د دوو ښارونو د جوړېدو لپاره عملي هڅې کېږي او سولې ته د رسېدو په موخه د ډنګ ولسوالۍ د ولسونو سره غونډه جوړه شوه وسم بشپړ خبرونه ویان رالی صدیقی بسم الله الرحمن الرحیم مرستیال او سرپرست والی هرات ولایت ته ورسېدی او هلته یې د هغه ځای له مرستیال او سرپرست والی سره ولیدل د چهارشنبې په ورځ مرستیال او سرپرست والی ابوالحنان منیب هرات ولایت ته ورسېدی او هلته یې لومړی د هغه ولایت له مرستیال او سرپرست والی سره په ولایت مقام کې ولیدل چې پر مهال یې د کندهار مدني پالانو تجارانو د یو شمېر دولتي ادارو مسؤلینو استازو او ځوانانو ګډون کړی و ښاغلی منیب او د هرات ولایت سرپرست والی د دغه ولایت ترمنځ پر کېدونکي تفاهم هر اخیز بحث وکړ او زیاته کړه چې کندهار او هرات ولایتونه په خپل منځ کې ګډ مشترکات لري چې د هغه پر اساس کولی سي له یو او بل سره په بېلابېلو برخو کې هر اخیز همکاري وکړي همدارنګه یې د دغه ولایتونو ترمنځ پر کېدونکي تفاهم باندې خوښ وښودل او زیاته یې کړله چې سبا ورځ به د جمهور رئیس محمد اشرف غني په حضور کې دغه تفاهم لیک لاسلیک کړل سي د کډوالو او بیرته راستنېدونکو لپاره د دوو ښارګوټو د جوړېدو لپاره عملي هڅې کېږي دا څرګندونې د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس محمد رحیم رحیمي د مطبوعاتي کنفرانس پر مهال خبرلانو ته وکړې نوموړي وویل چې د یوه کال په موده کې د 500 بې ځایه سوو کورنیو سره مرسته کړې او د 4500 کورنیو سروې سوي چې په لنډه موده کې به مرستې ورسره وسي نور حال د سید ستار محتابي په چمتو سوي راپور کې د چهارشنبې په ورځ د ولایت مقام د مطبوعاتو په تالار کې د یو خبري کنفرانس پر مهال د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس محمد رحیم رحیمي وویل چې کندهار ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو مهاجرینو لپاره د نورو مرستو تر څنګ د سرپناه نشتون مهاجرین د زیاتو ستونزو سره مخ کړي وه چې له شمارغه دغه ستونزې د مخنیوي په موخه د ولایتي ادارې په همکاري د دوو ښارګوټو چې یو په دامان او بل پنجوایي ولسوالۍ کې دي چې مخکې په پلان کې نیول سوي وه دا مهال یې د جوړېدو په موخه عملي ګامونه پورته سوي دي ښاغلي رحیمي وویل دامان ښارګوټي په 6000 جیبې ځمکه کې جوړېږي چې نقشې د سپ او نور اړوند چارو پلانونه تنظیم او اړوند اقداماتو وړاندې سوي دي همدارنګه نوموړي د پنجوایي ولسوالۍ د جوړېدونکي ښارګوټي اړوند هم وویل چې 16 یا نوموړي د خط اچونې چارې بشپړې سوي او توضیح کولو ته اماده دي چې د مرکزي ادارې له امر سره سم به توضیح کړل سي په دا وروستیو کې موږ تقریبا 15000 کورنۍ سره د غذایي موادو او د دې تر څنګ د 4500 کورنۍ سره نغدي مرسته چې تقریبا 6500 افغانۍ پی پامیل کېږي د دې سروې سوې توضیح ممکن په دغه نوې هفته کې پیل سي او د غذایي موادو مرسته په ځینو ولسوالیو او د ښار په ځینو ناحیو کې د 15000 کورنیو سره چې د ډبلیو پی غذایي مواد وه د یونیسف ځینې توکي مو ورسره دا ورته توضیح سوه د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس په دغه خبري ناستې پر مهال وویل چې تر دې مهاله د ولایت مقام او یو شمېر مرستندویو مؤسساتو په همکارۍ یې زرګونو کورنۍ ته خوراکي او نغدي مرستې ورکړي او لا هم په دغه برخه کې هڅه کوي چې 4500 نور بې ځایه سوو راستنېدونکو کورنیو سره مرستې ترسره کړي ښاغلي رحیمي وویل اسناد لرونکي مهاجرین داخلي مهاجرین دي چې د خپل سند له مخې مرستې ورسره کېږي او اسناد لرونکي د ګاونډیو هیوادونو څخه راتلونکي مهاجرین دي چې په سرحدونو کې د همکار مؤسساتو په مرسته دغه ریاست سره ثبتېږي او نغدي او غیر نغدي مرستې ورسره کېږي د سرپناه په ارتباط موږ وکولای سوای چې دوه ښارګوټي یو د پنجوایي ولسوالۍ کې او بل هم د دامان په ولسوالۍ کې موږ د دې کار شروع کړو او الحمدلله په دې لنډه موده کې موږ وکولای سوای د ولایت محترم مقام په همکاري
د ولسوالۍ د مشرانو امنیتي مسؤلینو چې د پنجوایي ښارګوټي چې تقریبا ځینې سیمې قبضه سوي هم وې خلاصې مو کړې او 1006 نمرې موږ خط اندازه کړې همدا اوس موږ اماده یو چې هغه توضیح کړو د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو رئیس محمد رحیم رحیمي زیاتوي چې د همکارو موساد تر څنګ یې د مرکزي وزارت څخه هم د 12 میلیونه په شاوخوا کې نغدي مرسته کندهار ته انتقال کړې چې د 14 دولتي ادارو په ګډه همهنګي به بې ځایه سوو کورنیو ته په اختیار کې ورکړې. سولې ته د رسېدو په موخه د ډنډ ولسوالۍ د ولسونو سره غونډه جوړه سوه. د چهارشنبې په ورځ د سولې د ولایتي دفتر مسؤلینو ډنډ ولسوالۍ ته د سفر پر مهال د وادي ولسوالۍ د ولسونو وغوښتل چې د سولې د روانو مذاکراتو او هلو ځلو څخه د ملاتړ تر څنګ د سولې په راوستلو کې خپل وړاندیزونه او نظریات شریک کړي تر څو دوی نظریات او وړاندیزونه تر جمهور رئیس او خلیلزاد پورې ورسوي. نور حال د احمد بهیر احمدي په چمتو شوي راپور کې د چهارشنبه په ورځ د سولې د ولایتي دفتر مسؤلینو په ډنډ ولسوالۍ کې ګڼ شمېر قومي مشران، متنفذین، علما، مخور او ځوانان د سولې راوستلو اړوند جوړه شوې غونډې ته رابللي وو. غونډې ته د پیل په خبرو کې د ډنډ ولسوال حاجي عبدالله خان وویل چې د ډنډ ولسوالۍ ټول ولسونه د سولې د روانو مذاکراتو څخه پوره ملاتړ کوي او د ولس څخه یې غوښتنه وکړل چې د سولې د روانو مذاکراتو د کامیابېدو په اړه د سولې ولایتي دفتر مسؤلینو ته خپل نظریات او وړاندیزونه ورکړي تر څو دوی یې تر جمهور رئیس زلمي خلیلزاد او یوناما پورې ورسوي. شور امنیت خالی په ویناوو منځ ته نه راځي، بلکې ښکاره او ټینګ عزم ته اشد ضرورت لري. دوامداره سولې دپاره ښه حکومتداري عادل نظام شرط دی. غونډې ته د سولې ولایتي دفتر مسؤل حاجي شیر احمد اکیار وویل چې د وسلوالو مخالفینو سولیز ژوند ته د راګرځېدو لپاره د ولسونو همکاري ډېره اړینه ده او په خبره یې باید ولسونه مرسته وکړي تر څو د سولې روان بهیر پیاوړی کړو او په وړاندې پراته خنډونه د مذاکراتو او د حکومت له لورې د جوړ سوي اجماع له لورې حل کړو. شیر احمد اکیار وویل سوله د مذاکراتو له لورې شونې ده او ټول ولسونه باید د وسلوالو مخالفینو سولیز ژوند ته د راګرځېدو په برخه کې بشپړه همکاري وکړي او ویې ویل چې د سولې لپاره روانې هلې ځلې به ورورژنې ته د پای ټکی کښېږدي او موږ به ډېر ژر د سولیز ژوند څخه برخمن شو. زه د دې ځایه پر هغه طالب باندې چې په جنګ کې د زموږ د امنیتي ځواکونو سره قرار لري غږ کوم چې او وروره راسه نور د سولې ته راوګرځېږه. دغه د جنګ بد بوی، دغه بده مزه، دغه بد خوند دا پرېږده. د سولې هغه خوږه چهره او د سولې هغه خوږه میوه یواری وڅکه، بیا به ته په پارک باندې پوه سې چې په دې کې څه دي او په هغه کې څه دي. نور موږ نه غواړو چې طالب دې هلته په غره کې مړ سي، او نور نه غواړو چې زموږ امنیتي ځواکونه چې دلته اوس تاسې په مخ کې حضور لري او یا نور په سنګرونو کې ناست دي چې دا د بشارت باندې ورسېږي. په غونډه کې د علماو په استازیتوب مولوي عبدالرحمن، څو تنو قومي مشرانو او د ځوانانو استازو په بل پسې په خپلو خبرو کې وویل چې سوله د ټولو افغانانو اساسي ضرورت دی او په خپلو خبرو کې د سولې روانې هلې ځلې وستایلې. د دوی په خبره مؤمنان په خپل منځ کې سره ورونه دي او نور باید په هېواد کې روانې ورورژنې ته د پای ټکی کښېښودل سي. موږ به او دا ټوله مسلمانان ورونه باندې دا وجیبه ده چې باید دا پسې فعاله کړو، موږ غږ پسې پورته کړو چې باید صلح راسي. نو که سوله موږ جوړوو، که سوله غواړو، نو موږ سره دي دولت او دغه اوس عالم د ولس چې ورسره ناست دی د دغو سره دې ناست یو کې. ای صاحب، جمهورو څخه مې اولینه غوښتنه دا ده چې په ټول افغانستان کې د کندهار ولایت امنیت رودولې دي او په دا اساسي مذاکراتو کې چې اوس د سولې پروسه روانه ده، د دوه سمو غوښتنه دا ده چې لوی کندهار ته توجه وکړي او هغه قومي مشران او د کندهار مشران په کار واچوي چې هغه د کار او پود یې په جوړه سوې غونډه کې د حاضرو برخوالو څخه عمومي نظر پوښتنه هم وسول چې څنګه کولای سو د سولې راتلو په وړاندې ټولې پرتې ستونزې مشخصې کړو او ورته حل لارې ولټوو. همدارنګه د سولې شورا د استازي له لورې اووه مادریس پرېکړه لیک هم واړول سو او ژمنه یې وکړل چې دغه پرېکړه لیک به د هېواد جمهور رئیس محمد اشرف غني د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد او یوناما ته تسلیموي.
روان جګړې د بشر حقوقو نقص ته زمینه برابر کړې ده. د بشر حقوقو د سیمیز دفتر مسؤلین وایي حقوق د انسان مدني حق دی. د دې لپاره چې په ټولنه کې عدالت قایم سي، هر څوک مکلف دی چې د بشر حقوقو درناوی وکړي. نور حال د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې په جګړو کې د قربانیانو د بشري حقوقو د نړیوالې اعلامیې د اویاویمې کلیزې په مناسبت غونډه چې د بشري حقوقو په سیمیز دفتر کې جوړه سوې وه، د دیني علماوو او حقوق پوهانو تر څنګ مدني فعالانو هم پکښې ګډون کړی و. غونډه کې د یاد دفتر مسؤول شمس الدین تنویر په نړیواله کچه د بشري حقوقو پر اعلامیې خبرې وکړې او وویل چې د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون هدف په ټولنه کې د بشري حقوقو د نقص مخنیوی او ټولنیزو ارزښتونو ته وده ورکول دي. یو مملکت چې د عدالتي څخه محروم دی، هیڅ شی نشته. مګر د انسان فطرت هم یو آزاد مخلوق خلق سوی دی. دا فطري دی. زموږ په اسلام کې هم د غلامۍ د آزاده کولو په پیدایښت کې دا مسله ډېره اړینه وه چې باید غلامۍ له منځه لاړ سي. زموږ د مقدس دین په دې هکله هم تاکید درلوده چې دا په دین پر چوکات چې د غلامۍ د دې نړیوالې غلامۍ په څلورم ماده کې راغلی دی چې هیڅ انسان غلام باید نه سي. غلامۍ د غلام د انسان خرڅول د عمومل ممنوع دی چې دا یو لوی ارمان دی چې دا د اسلام په شوکت کې مطابقت لري. په غونډه کې د بشري حقوقو فعالانو هم د عدالت پر تنظیم ټینګار وکړ او وویل چې جګړې کې ښکېل غاړې باید د ولس ځاني او مالي زیان ته پام او د بشري حقوقو درناوی وکړي. زموږ هدف د بشر د حقوقو سره نظارت او حمایت دی. د بیان د ازادۍ څخه څېړنه او بله مه وظیفه زموږ تحقیق دی. موږ د بشر د حقوقو د نقص په موارد کې تحقیق کوو. دا موږ ته صلاحیت راکړل شوی دی. دا زموږ حق دی. دا باید وکړو. او بل اخري موضوع چې ده هغه موږ د بشر حقوقو ته وده انکشاف ورکول دي. د ملکیانو د حمایې لپاره لاندې قواعد په ټولو اوضاعو، احوالو او شرایطو کې باید د ښکېلو لخوا رعایت شي. د غیر نظامیانو جمعیت نه په انفرادي توګه او نه په ټوله ایز ډول د حملې او برید لاندې واقع شي. غیر قانونی اعمال او خشونت آمیز تهدیدات او خطرونه چې هدف یې د ترور او تاوتریخوالي زیاتوالی ده منع ده. دا یادونې وړ ده چې د بشري حقوقو د تطبیق په سبب د ملګرو ملتونو نړیواله اعلامیه پر اویا کاله وړاندې د 250 هیوادونو ترمنځ د دیرش مادو په لرلو سره لاسلیک سوې چې هدف یې په نړیواله کچه د بشري حقوقو د نقص مخنیوی او بیا له توپیریز چلند څخه د نړۍ هر انسان ته د حقوقو رسول دي. اطلاع او کلتور ریاست کې د رضاکاران نړیوال ورځ ولمنځل سول. د چهارشنبه په ورځ لسګونو کسانو په اطلاع او کلتور ریاست کې د رضاکاران نړیوال ورځ ولمنځل په یاد پروګرام کې د نورو دولتي مامورینو تر څنګ د اطلاع او کلتور ریاست په ځلپاري بریالي ځوانانو، نجونو او شمېر مدني فعالانو ګډون کړی و. د غونډې لومړنی ویناوال د اطلاعات او کلتور رئیس فضل باری بریالي وکړله. نوموړي له ټولو هغو کسانو مننه وکړه چې په بېلابېلو برخو کې په رضاکاره ډول کارونه کوي. د ښاغلي بریالي ټینګار په دې و چې باید په رضاکاره ډول کارونه لا ډېر سي تر څو د ډېرو ستونزو په حل کې همکاري سوې وي. د غونډې په وروستیو کې یو شمېر هغو فعاله کسانو ته ستاینلیکونه ورکړل شول چې په تېر کال کې یې ښه وړتیا درلودل او تر ډېره حده یې په رضاکاره فعالیتونو کې ونډه اخیستې وه. د هلمند امنیه کمانډان وایي د سور ګودر امنیتي کشته تر بغرانیانو او پنجاو کلا ورسېدل. پنجاو کلا د لشکرګاه ښار په شمال ختیځ کې پرته څنډه وه چې له تېرو درو کلونو راهیسې طالبانو پکښې سنګرونه جوړ کړي وه. امنیه کمانډان وایي پرته له تلفاتو یې دغه سیمه نیولې ده او اوس پکښې امنیتي ځواکونه ځای پر ځای سوي دي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې د لشکرګاه په شمال ختیځ کې د سور ګودر امنیتي کرښه اوس تر پنجاو کلا او بغرانیانو سیمې ورسېدل. دلته له تېرو دوی کلونو راهیسې وسله والو مخالفینو مرکزونه جوړ کړي وه او سیمه کې فعالیت کوه. له دې ځایه یې د لشکرګاه ښار پر امنیتي کرښو بریدونه کول چې د جګړې د ډزو ږغ به تر لشکرګاه ښار رسېدی. اوس پر دې سیمه عملیات ترسره سوه چې په ډېر لږ وخت کې امنیتي ځواکونو وسله وال مخالفین پر شا کړه او د هغوی مرکزونه او ځان یې ړنګې کړې. د هلمند امنیه قمندان پاسوال محمد رضا کیاکوبي وایي تر دې وروسته د لشکرګاه شاوخوا سیمې امن دي او دوی به امنیتي کرښه تر ډېرو نورو سیمو هم وغځوي. د ده په وینا دلته ټولو ځواکونو په همغږۍ او لوړه روحي عملیات ترسره کړه چې سیمه د تل لپاره امن کړه. مبارک بوی دغه ټول سرتیرو کا پولیس مینه دی، پارتیزانان دی، پولیس محلی دی، ټول
د ساحه د پنجاب کلی کې تاسو یې ګورئ چې 18 کیلومتره د دشمن د ټولو ګروپونه او دلته تشخیص شوي دي امنیت ټینګ دي هغه پوستې چې پخوا د تاسو ګورئ دغه ځایونه چې اوس پنجاب کلا کې وو دښمن دلته قبلا دغه موضع خزې او مقامات درلودې اوس دوی د دغه ځاینه دوی تښتېدلی دي تلفات ورکړی دي خلکو نه هم خوشحاله دي ټولو خلکو دغه امنیتي ځواکونه ملاتړ کوي د پارتیزاني ګروپونو یو قمندان عزت الله وویل دوی د خپلې سیمې دفاع وکړه او د خپلو ځواکونو د ښې همغږې او زړورتیا په پایله کې وتوانېدل چې د تېرو دریو کلونو مې تکر شماده کړي او سوال طالبان د ښار له شاوخوا سیمو پر شا کړي د پروردګار عالم نصرت کومک مسره ملګری وو چې د څلورو کالو کمربند همدغه د امنیتي ملي او پولیسو ټولو په همنګۍ سره د حالاتو نصرت کومک سره په یوه ساعت کې دا کمربند مات کړي بله د خوشحالۍ خبره دا ده د شنه اسمان چې موږ دا مدیکه ونیوله بهرانه باندې شروع شو دا د الله رحمت و موږ دلته خاص د الله د رضا دپاره راغلي د خپل وطن د خپل خلکو د خپل قرآن دفاع کوو تر مرګې کوو موږ د ټولو خپلو قهرمانانو افسرانو غښتلو زمرانو څخه ډېره مننه کوو خپل وطن یې ساتلی دی د پنجاب کلا او بغرانیانو سیمه کې وسله وال طالبانو کنټرول درلودی دوی به تل د هلمند سیند له هاغاړې باباجي څخه دی سیمې ته پر کښتیو راپریوتل او بیا به د سره ګودر له خوا پر امنیتي پوستو ډله ییز بریدونه ترسره کول په دې سیمه کې له تیرو دریو ورځو راهیسې عملیات روان و چې نږدې 200 وګړي ځای پر ځای سیمې مینونه هم کشف او شمپ سوي دي بیا هم په خیر اسې د ترافیکو مدیریت خبرتیا ټول د ټکسي موټرونو مالکینو ته خبر ورکوي کیږي چې ژر تر ژره دې د خپلو موټرونو څخه هغه رنګونه پاک کړي چې په خپل سر ډول یې ورکړي وه د هغه راز ټول هغه نقلي اوسید چې د 1321 کال څخه تر 1329 کال د کوز د میاشتې تر 10 نیټې پورې باقیداري ولري 95% د جرمه یې معاف شوې ده مالکین دې تر ذکر شوې نیټې پورې د خپلو نقلي اوسیدو باقیداري تحویل کړي قدرمنو لیدونکو د خبرې مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالاتو ته سلام د سلام فارم کړي د پنځشنبې د ورځې د هوا حالاتو ته کندهار اسمان لمر ته څه خل وړ درچ شپاره ست یو هلمند اسمان لمر ته څه خل وړ درچ شل ټټ دوا روزګان اسمان لمر ته څه خل وړ درچ نه ټټ شپاش زابل اسمان لمر ته څه خل وړ درچ ات ټټ شپاش کابل اسمان لمر ته څه خل وړ درچ نه ټټ اوه ننګرهار اسمان لمر ته څه خل وړ درچ شپاړه ست دوا هرات اسمان لمر ته څه خل وړ درچ اتلس ست دوا او مزار شریف اسمان لمر ته څه خل وړ درچ پنځلس ست سنور دوستانو دا د هوا حالات تر به ورې شو وخت ولري کدرمنو لیدونکو خبر مجله ما پر همدې ځای پای ته رسېږي د ملتیا مننه کوم پاتش په مو نیکمرخه کندهار د امنیه کمانډانۍ د اتفایه مدیریت خبرتیا لکه څنګه چې د ژمي موسم شروع سوی دی او زموږ ګران شاریان د خپلو کورونو دوکانونو او مغازو د هوا د تودېدو لپاره د ډول ډول وسایلو څخه ګټه اخلي په دغه برخه کې باید ګران شاریان له پوره احتیاط او پاملرنې څخه کار واخلي څو په راتلونکي کې له مالي او ځاني تاوانونو څخه ژغورل سوي وي نو له تاسو محترمو هیله کوو چې لاندې څو مهم ټکي په جدي ډول په نظر کې ونیسئ لومړی د برښنا نازک او بې کیفیت مزي چې د حواله لارې کورونه او دوکانونو ته غځول سوي وي باید پر ځای قوي او پنج لاینونه د مځکې لاندې کش کړل سي
دوهم دا چې ګاز او تیل پلورونکي باید په خپل دوکان کې د اور بلولو څخه جدن ډډه وکړي او همدارنګ باید په دوکان کې زیات ګاز او تیل کښېنږدي. دریم د لرګو دوکانونه لکه فرنیچر خرڅوونکي او نجاران باید هر کله د خپل دوکان د برېښنا مزي هر وخت تر نظر لاندې ولري او په دوکان کې باید هیڅ کله اور بل نکړي. څلورم شاریان دي په خپلو کورونو کې کوچنیانو ته ورلګیت او د سون توکي په لاس نه ورکوي. پنځم که چیرې ستاسو په سیمه کې اور بلیږي او دا اور د تیلو او یا مایع ګازو وي نو پر هغه اوبه مه اچوي. د خاورو او یا پنډو کالو لکه شړي او تلتک څخه کار واخلئ. شپږم د تیلو او مایع ګازو ګودامونو ته نږدې جنراتور او اور مه بلوئ. اووم په کورونو دوکانونو او نورو استوګنځایونو کې د برق سامانونه ستاسو د نه موجودیت په وخت کې په برق کې فعاله مه پرېږدئ او ټولې ګازي او برقي بخاري د استراحت پر مهال بندوئ. اتم ټول نانوایان باید په خپلو دوکانونو کې د ګازو د ډبو له زیاتوالي څخه ډډه وکړي او د ښار په ټولو نانوایانو کې مشاهده کیږي. نهم، هغه د ګازو بخاري چې ډبه دننه پکښې نصبیږي باید مخنیوی وسي او حداقل باید د بخاري او د ګازو د ډبې ترمنځ 5 متره فاصله وي. لسم، د مارکیټونو او بلند منزلونو او داسې نورو تاسیساتو مالکینو ته خبر ورکول کیږي چې باید په خپلو اړوند دا ډول ځایونو کې د اطفایې او اور وژنې اړوند ټول توکي ولري او د نه موجودیت په وخت کې د اطفایې د مدیریت له لورې نقطه جریمه کیږي. یولسم، که چیرې تاسو اور وینئ نو باید هر څه ژر د اطفایې مدیریت او یا هم نږدې پوستې او حوزې ته خبر ورکوي څو ستاسو د مالي او ځاني زیانونو څخه ساتنه سوي وي. همدارنګه د اړتیا پر مهال کولی سئ چې په لاندې شمېرو زموږ سره تماس ونیسئ: 0 اووه سوه درې دېرش 0 9 دېرش، بله شمېره 0 اووه سوه دېرش 2000.